عليك يا حبيب الله استاد در ملنگ ما استاد در ملنگ ما ملنگ می د دربار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا استاد در ملنگ ما ملنگ می د دربار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا او استاد در ملنگ ما ډیر په اجم تنگ ما استاد در ملنگ ما ډیر په اجم تنگ ما او اسک نوی خیر او اسک نوی خیر ما منصور غتی پدار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا او شام سحر جاړما ساسو دیدن واړما سبحان الله شام سحر جاړما ساسو دیدن واړما مالک بلال مالک بلال غوتی پزړ باندې پرهار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا او دا ارمان لرم ګلاو کلا بدر زم ګلا دا ارمان لرم ګلاو کلا بدر زم ګلا ما پچبوترا ما پچبوترا دا سحاب سوکیدار کا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا او کال پکال حجیان درزیو تالا عاشقان درزی کال پکال حجیان درزیو تالا عاشقان درزی دا ظلمی ملګری او دا ظلمی ملګری ورسره په دغه لار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا او کاشی مدینہ کی وی او ستا ښکلې روضه کی وی کاشی مدینہ کی وی او ستا ښکلې روضه کی وی یا محبوب ما و یا محبوب ما په غلامانو کې دشمار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا او زه هدایت شایم او استاد درگدایما زه هدایت شایم او استاد درگدایما او زر می دا جمدا او زر می دا جمدا خوری لري په تلوار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا استاد در ملنگ ما ملنگ می د دربار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا خوگا پیغمبرا یا خادم می د پیزار کا ماشاءاللہ